بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم الله نور وزیر کتونکو ز پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن به د پارلماني ممبرانو سره په انتخاباتو خبرې کوو چې کوم عام انتخابات په ټول ملک کې دا به په خپل وخت باندې کیږي او دینه علاوه چې کوم عام انتخاباتو انعقاد په خپل وخت باندې څومره ضروری دي او دینه علاوه د عام انتخاباتو په حواله سره د دوی خلکو ته پیغام څه دی. په دې مختلفو سیزونو باندې پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. نو دا اوس چې څه پروسس شروع دی اسمبلی خو چې اوس د ډیزالو کوي ختم کوي نو په عین کې خو دا پکار دی چې کوم عین طریقې کار دی په هغه باندې عمل وشي چې د په وخت باندې انتخابات وکړي. ټول ملک کې عام انتخاباتو انعقاد تاسو په خپل وخت باندې څومره ضروری ګڼئ؟ ځکه چې دا د عین برخه ده. عین کې دا هغې لپاره خپل ټایم مقرر شوی دی چې کله هم الیکشن اسمبلی ډیزالو کیږي هغې یو ټایم وي 60 ډیز 90 ډیز هغې مطابق بیا الیکشن کیږي. نو زه دا وایم چې عین کې چې کوم طریقې کار دی په هغې باندې د عمل وشي دا به بهتره وي. عام انتخاباتو په حواله سره خلکو ته پیغام څه لرئ؟ زه دا وایم چې عام انتخابات هر کله چې وشي او کوشش دا وي چې موږ دغه پریشر راولو چې په وخت باندې الیکشن وي او پر امن ده وي. هر چا د سیاسي او د لیکلې او د ویللې او سیاسي خپل سوچ او فکر پکار دی چې هر یو سړي ته د ازادي وي چې هغې اظهار وکړي او چې نور کوم داسې یو بل مخالف پارټۍ تنظیمونه وي هغه یو بل برداشت وکړي او د الیکشن چې څومره وي چې هر څوک د حقیقي رای مطابق راشي هغې ته د خپل عین کې دننه چې کوم اقتدار وي یا حزب اختلاف وي هغې مطابق موقع د ورته فراهم شي. څومره پر امید یې چې انتخابات به په خپل وخت باندې کیږي؟ مونږ ته فلحال داسې نه لګي چې وخت انتخابات په وخت باندې به وي ځکه چې دا اوس چې کوم ترامیم وشول یا د موجوده حکومت چې کوم نیکسټ کیرټیکر حکومت را درومي هغې صورتحال دی نو په هغې کې مونږ ته داسې نه ښکاري چې یاره د الیکشن به دیدو زر وکړي. د ستاسو په خیال باندې په ټول ملک کې به عام انتخابات په خپل وخت باندې کیږي؟ نه سوال نه پیدا کیږي. دا کوم د سنسز ایشو یې جوړه کړه الکه بندي به کیږي غبي کې مشکله دي چې الیکشن وشي. ماته خدا لګیږي چې داسې سړی به راشي چې الیکشن به یو 2 کاله مخکې کوم دا ایر کې الیکشن نه درته کوي. عین خو دا اجازه چاته هم نه ورکوي چې په 3 میاشتې یا په 2 میاشتې نه زیات وخت لري. عین خو ته دا اجازه درکوه چې د سپریم کورټ آرډر وکړلو چې دا د عین دی چې په پنجاب پروینسز کې او په خیبر پختونخوا کې په 3 میاشتې کې الیکشن وکړي په 14 مای باندې ختم شولو. هیڅ چا پروا وساتله دغسې به د عین سره دغه کلواړ کیږي. عین ماین دا موږ خپل پاکستان بې عینه دی انشاءالله بې عینه دی. دغه بېتوکي راکړلو بې عینه کړلو دغه د 15 میاشتې چې کوم غله ډاکوګان رامنځته راغلي وو مالي لوټ کړلو خپل جرمني خپل مقدمې ختم کړلې بیا لوټ ماري وکړلو بیا روان دي څوک دوبۍ ته څوک انګلند ته څوک فرانس ته. نو دا کیسه ده وروره. که موږ ډېر کوشش وکړو دا چې دا کوم الیکشن ډیلې کوي دغه به ډېر سیریس ریپرکشن وي. ملک کې د عام انتخاباتو انعقاد مطلب تاسو څومره ضروری ګڼئ چې ودې شي؟ سر جی بغیر به انتخاب نه فیر اینڈ فری الیکشن نه بغیر په ملک کې چې کوم دا معاشي غاده کا نه دا اکنامک اسٹیبلٹی دا باندې شیرا. دیکھیے جی سینسس کا ہونا بہت ضروری ہے اور جب تک آپ کی حلقہ بندی نہ ہو صحیح طریقے سے تو آپ کے وہاں کے جو نمائندے ہیں وہاں کا جو ووٹر ہے اس کا حق مارا جائے گا. تو اگر 1-2 مہینے لیٹ بھی ہوتے ہیں آئی تھنک دیٹس اسٹل ایکسیپٹیبل لیکن الیکشنز تو ہونے چاہیے اور کسی کا حق نہیں رکھنا چاہیے. ملک پر میں عام انتخابات کا انعقاد مقررہ وقت پر کتنا ضروری سمجھتی آپ؟ میرے لیے زیادہ ضروری ہے کہ آپ کے جو سینسز ہو جائیں اور آپ کی حلقہ بندیاں کلیئر ہو جائیں تاکہ مطلب ہر کسی کو اپنے علاقے کی نمائندگی کا موقع ملے. پھر 1-2 مہینے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. عام انتخابات کے حوالے سے لوگوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ آئی ہوپ جو لوگوں نے پہلی جذبات میں آ کے یا پریشر میں آ کے جو ووٹنگ کی ہو اس دفعہ اپنی ہوش اور سوچ اور فکر کی اور اپنے بچوں کے مستقبل اور پاکستان کے مستقبل کو جو ہے غور میں لا کے اپنا جو ہے ووٹ کاسٹ کرے. بسم الله الرحمن الرحیم. سو پورې چې ستاسو سوال د عام الیکشن دی نو پاکستان پیپلز پارټي
سټینډ همیشه دا پاتې شوی دی چې یاره اسمبلی د خپل مدت پوره کړي او الیکشن د په خپل ټایم باندې شي. نو لہذا نن هم زمونږ دا سټینډ دی چې یاره اسمبلی د خپل مدت پوره کړي او الیکشن د په خپل وخت وشي، ځکه چې الیکټډ حکومت چې کوم دی نو هغه د مسایلو حل او هغه د ملک او د ادارو د پارلیماني نظام د مضبوطېدو لپاره زیات معتبر وي بنسبت د کیرټیکر. خو اوس چې کیرټیکر کې کم اختیارات ورکړل نو دام د دې ملک لپاره یو نیک شګون کیدی شي چې کم د ټولو ملکونو سره اګریمنټس دي، هغه فینانشل میټرز دي، IMF سره خبرې دي، نو هغه شیز کنټینیو کېدو دپاره یا دا بل چې پاس شو نو دا هم ډېره ښه خبره ده. نو لحاظه که پرس که اوس حکومتي څومره جماعتونه دي د هغې لیډرشپ دی او منیجمنټ په دې متفق کېږي چې یاره د 2 میاشتو په ځای په 3 میاشتو کې الیکشن وشي، نو 3 میاشتې الیکشن هم د آئین او د دستور یوه حصه ده او دا 2 میاشتې هم ده. خو اوس مخکې تللی چې یاره د 2 ورځې مخکې اسمبلی ماتې نو بیا به 90 ډیز کې الیکشن کېږي او که چېرې فرض که 12 تاریخ باندې شپې 12 بجې کې بیا به 60 ورځې کې الیکشن. ملک کې عام انتخاباتو انعقاد په خپل وخت باندې څومره ضروري ګڼئ؟ زما په خیال باندې د ټول ملک کې الیکشن چې کوم دی په یو وخت باندې کېدل او د ټول په د آئیني اختیاراتو کې دننه کېدل دا د ملک لپاره نیک شګون نه بلکې دا د ملک لپاره ډېره لویه خبره ده. ضروري دی چې وشي؟ ضروري دی، بالکل د ملک لپاره او د ادارو لپاره ضروري دی. عام انتخاباتو په حواله سره خلکو ته پیغام څه لرئ؟ زه دا ویم چې یاره راتلونکي الیکشن چې کوم دی نو دا د ملک لپاره ډېر یو اهم الیکشن دی چې په دې کې به د راتلونکي حکومت ذمہدارۍ ډېرې زیاتې وي. لہذا د پاکستان عوامو ته زما دا اپیل چې تاسو الیکشن کې حصه والئ، اوټ له بار روزئ، خو د هغې خلکو انتخابو کې چې کوم سیاسي سوچ لري، کم د ملک لپاره سوچ لري، کم د جمهوري نظام لپاره سوچ لري، نه چې په داسې نارو باندې چې کلم په 2018 کې په نارو باندې تاسو یو حکومت جوړ کړو، د هغې حکومت کې دننه د ملک حالات د عوامو حالات ډېر بدتر شو. نو لہذا راتلونکي الیکشن کې داسې عوام منتخب کې چې هغوی د ملک د ادارو د پارلیمان د مضبوطېدو لپاره خپل یو کردار ادا کړي. دا خو یو ډېر وایي $100 million سوال دی چې انتخابات ځکه دا بعض شیونه چې کوم دي لکه اورېدو کې راځي چې دغه چې کوم د په دې منې اعتراضات دي ستاسو به مردم شماره یې منې، بیا مردم شمارې چې تاسو نوې کوئ نو بیا به تاسو له ډیلیمیټیشن چې کوم دی دا به کول راځي. نو دا ټول دغه چې مخامخ وګورو چې دا مراحل چې دي که دا ټول مکمل کېدیږي نو بیا به یقینا الیکشن به لیټ کېږي. خو ویلی هیڅ نه شو مونږ دا خو فیصلې کولو والا مونږ نه یو، نو ښکاري داسې چې لیټ وي. په ملک کې عام انتخاباتو انعقاد په خپل وخت باندې څومره ضروري ګڼئ؟ ډېر ضروري دی. الیکشن چې کوم دی د مونږ د ټولو مسلو حل چې کوم دی هغه الیکشن دی. که په ټایم باندې الیکشن وشو نو دا به ډېره ښه. عوام چې څه فیصله کوي عوام ته د هغې اختیار دی او هغه شی مونږ له تسلیمول پکار دی. خلکو ته د عام انتخاباتو په حواله سره څه پیغام لرئ؟ نو خلکو ته دغه وایو چې تاسو په مخ کې ده چې دا پاکستان خدمت چا کړی دی او دا به زه دا ووایم چې نواز شریف چې کوم دی هغه چې کوم دور کې راغلی دی دا ملک د ترقۍ په لاره تل دی او چې کله یې د خپو نه راښکلی دی نو د دې ملک کې د دې ملک زوال او د دې ملک کې چې کوم دی هغه د ترقۍ عمل چې کوم دی هغه ایثار شی دی. نو که دا ملک مونږ ترقي کول غواړو او د دې ازمایښو نه ایستل غواړو بیا به مونږ له نواز شریف راوستل راځي. دا اوس کوم فیصله ده چې اهل قیادت راولي یا ماز د نارو په بنیاد باندې څوک دغه راوستل غواړي. په ټول ملک کې عام انتخابات په خپل وخت یعنی کانسټیټیوشنل ټایم اکتوبر کې دا پکار دي، خو اوس خو موجوده حکومت په خپله وایي چې دا نه کېږي او د هغې وجه دا ده چې دا دوی کومه اقدام وکړو د مردم شمارۍ د سنسس د اپروول نو د هغې په وجه باندې دوی دا جواز فراهم کړه چې دا انتخابات تاخیر ته لاړ شي او دا بالکل یو غیر قانوني اقدام دی وکړه. ځایي وجه دا ده چې د الیکشن ایکټ د قانوني الیکشن د هغې د دفعه 230 تحت د پنجاب او د خیبر پښتونخوا نگران وزیر اعلی ته په
مشترکه مفادات کونسل کې د ناستې او د داسې اهمترینو فیصلو قانوني اختیار نشته دی او دوی په هغې باندې دا فیصله وکړله نو دا غیر قانوني وه او د دغې غیر قانوني فیصلې د وجې نه اوس دوی جواز پیدا کوي چې دا انتخابات د 3 میاشتو په ځای باندې په 6 میاشتو کې وشي. په ټول ملک کې عام انتخاباتو انعقاد په خپل وخت باندې څومره ضروري ګڼئ تاسو؟ دا خو د دستور تقاضا ده او دستور که فرض که ته پامال کې نو د هغې په نتیجه کې ته د 15 کروڑو پاکستانیانو حق پامال کې او دستور چې یو ځای باندې پامال شي نو هغه بیا د پامال کېدو یو لویه سلسله شروع شي او بیا چې کوم نان الیکټډ فورسز دي او چې کوم قابض قوتونه دي هغې ته مکمل شي نو دا خو ډیره زیاته ضروری ده دا د کانسټیټیوشن تقاضا ده د هغې سپیرټ دی د هغې روح دی او بغیر د دې نه که فرض کړه نظام ته چلی نو د هغې څه قانوني دستوري حیثیت نشته. عام انتخاباتو په حواله سره خلکو ته پیغام سره دی؟ عامه انتخابات والی سره زما ولس ته دا پیغام دی چې ګوره دا انتخاب مطلب څه دی؟ د انتخاب مطلب دا دی چې دا ملک ستا دی او ته به دا فیصله کوې چې د دې ملک حکمران دې څوک وي. یعنې مطلب دا دی چې د دې ملک مالک ته او ته د خپل ووټ په پرچې په ذریعه د خپل حق ملکیت چاله ورکې نو دا داسې خلکو له مه ورکوه چې هغه غلی هغه ډاکوان وي هغه بدعمله وي هغه بدکرداره وي هغه خاورې سره مخلص نه وي هغه خدمتګار نه وي او هغه د وطن او د خلکو د ملک او د اسلام د هغې وفادار دي داسې خلکو ته مه ورکوئ. نو دا تاسو په لاس کې ده د بیلټ په ذریعه د کاغذ د دې پرچې په ذریعه تاسو انقلاب راوستی شئ که چېرې دا په سوچ سمج سره او د نیکو خلکو باکردار خلکو امانتدار دیانتدار خلکو لپاره استعمال کړئ. ہم تو چاہتے ہیں مقررہ وقت پہ ہوں. یہ الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے جب بھی ان کو سوٹیبل ہوا تمام ان کے انتظامات ہر چیز مکمل ہوگی تمام قانونی جو چیزیں ہیں قانون کے مطابق انہوں نے ہر چیز کو امپلیمنٹ کر لیا تو وہ الیکشن وقت پہ ہوں گے. پر میں عام انتخابات کا انعقاد مقررہ وقت پر کتنا ضروری سمجھتے ہیں؟ میں بہت ضروری سمجھتا ہوں. جو سینسز کا آیا ہوا ہے وہ بھی قانون کے مطابق انہوں نے کرنا ہے. نئی حلقہ بندیاں کریں گے اس کے مطابق وہ پھر کریں گے. اگر نئی حلقہ بندیاں نہیں ہوتی تو پھر مقررہ وقت پہ ہوں گے. پر میں عام انتخابات کے حوالے سے لوگوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ لوگوں کے لیے اپنے ووٹ ایک امانت ہے اس کو سوچ سمجھ کے جو کوئی ووٹ کا حقدار ہے اس کو ووٹ دیں. یہ میرا ان کو پیغام ہے. ووٹ ایک بہت جس سے ووٹ سے ملکوں کی تقدیریں بدلتی ہیں تو وہ سوچ سمجھ کے ووٹ کا استعمال کریں. میں یہی کہوں گا جو حقدار ہے اس کو ووٹ. نو د انتخاباتو خو زه دا دغه کومه چې په کار دا دي چې انتخابات دې په خپل وخت وشي هغه دې دپاره ضروري دي چې څنګه عوام دې ټایم کې تکلیف کې دی د عوامو یو خپل یو سوچ د خپل یو ازادي یو اظهاري چې څوک غواړي نو هغه د حکومت وکړي. نو لازمي خو دا ده چې انتخابات دې وشي خو ان کیس دو هغه لارې اختیاري چې کوم د ملک په مفادو کې نه دي عوام په مفادو کې نه دي ځکه چې دو کومه مهنګایي راوسته هغې ته وګورو کوم چې ملک کې بدامني جوړه شوې ده کوم چې په ملک کې بېچیني ده نو دا ټولې مسلې چې دي دا د دې سره دو سره کنیکټ دي چې دو دا غواړي چې لکه انتشاري او انتشار د هغې د وجې نه دوی الیکشن روکول غواړي نو دا مونږ ویو چې الیکشن دې په خپل وخت وشي. په ملک کې عام انتخاباتو انعقاد په خپل وخت باندې څومره ضروري ګڼئ؟ نو زه خو دا ضروري ګڼم چې لکه ګوره څنګه چې مونږ اوورال دنیا ته وګورو نو دنیا کې چې کوم ده نو ازادي هله میلاویږي چې ستا رایټس تسلیمیږي نو رایټس چې کوم دی عوام هغه د اوټ په ذریعه استعمالوي نو اوټ حق چې کوم دی ته به عوامو له ورکوي او چې عوامو خپل اوټ را استعمال کړي او صاف شفاف الیکشن وشي نو هغه صحیح جمهوریت هم دی او هغه د صحیح عوامو نمایندګي هم ده. نو موږ دې ټایم کې دا غواړو چې کوم څومره افراتفري ده څومره بېچیني ده دې ملک کې عوام هم بېچینه دي سیاستدانان هم بېچینه دي نو دې دپاره یو ښه لار اپنول غواړي چې په بر وخت باندې الیکشن وشي. عام انتخاباتو په حواله سره خلکو ته پیغام څه دی؟ نو خلکو ته خو زموږ دا پیغام دی تاسو ویلو چې څنګه خلک خپل حق رای استعمالوي نو هغه خو تاسو ویلو چې څنګه په پېښور کې مدنۍ کې څنګه الیکشن وشو حویلو کې څنګه الیکشن وشو چې دغه شانتې صاف شفاف الیکشن وشي نو هغه د عوامو نمایندګي کیږي او هغه د ملک د ترقۍ او د ملک د ښه دغه دپاره یو ښه لار ده
نو هغه لازمی خبره ده چې لکه مونږ وینو الیکشن واحد حل الیکشن دی چې الیکشن دی پر وخت په خپل ټایم وشي. نہیں، اگر اب الیکشن کمیشن نے جس طرح کی اب یہ مردم شماری جو نئی انہوں نے منظور کی ہے سی آئی نے، تو اس صورتحال میں تو 4 مہینے تو ان کو چاہیے ہوتے ہیں، اور پلس اس کے علاوہ بھی 2 مہینے ان کو چاہیے ہوتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ ہوں گے، اس سینیریو میں تو نہیں ہوں گے، لیکن ہونے تو چاہیے تھے. آئین بھی کہتا ہے کہ مطلب 2 ماہ سے نہیں 3 ماہ میں کم از کم ہونے چاہیے. تو کیا عام انتخابات کا انعقاد مقررہ وقت پر ضروری سمجھتی ہے آپ؟ نہیں، انتخابات تو وقت پر ہی ہونے چاہیے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آئین یہ بھی کہتا ہے کہ جب نئی مردم شماری ہو جائے تو پھر نئی مردم شماری کے مطابق ہی انتخابات ہونے چاہیے. وہاں پہ بھی انتخابات کے حوالے سے لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ لوگوں کے لیے یہی پیغام ہے کہ ووٹ ہی ایک ایسی چیز ہوتی ہے، ایک طاقت ہوتی ہے جس سے آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. تو پاکستانی عوام باشعور ہیں، تو کوشش کریں گھروں سے نکلیں. یہ نہ ہو کہ گھروں میں بیٹھے رہیں، کیونکہ ہمارے یہاں بہت سارے لوگ حالات سے تنگ آ کے ووٹ کاسٹ کرنے نہیں جاتے. لیکن ووٹ آپ کی پاور ہوتی ہے. اگر آپ اپنے پسندیدہ، اگر آپ کا کوئی پسندیدہ نہیں ہے تو ناپسندیدہ تو کوئی ہوگا. تو اسی لیے آپ اپنی رائے کا اظہار کریں. ایک جمہوری طریقہ ہے، بڑے اچھا ایک ہے آپ کے پاس راستہ ہے، اور اچھے پڑھے لکھے اور قابل لوگوں کو آپ آگے لے کے آئیں. یہ عوام ہی لا سکتی ہے، اور تو کوئی نہیں لا. یہ انتخابات سے بھاگیں گے، ان کو یقین ہے کہ عوام ان کو چاہتی نہیں. آپ کو پتہ ہے نا، جتنے بھی ان کے ٹائم میں بائی الیکشن ہوئے ہیں سارے کے سارے ان کو شکست ہوئی ہے. نون پی ڈی اے میں ہے کیا؟ بڑی جماعت ہے نون لیگ، اس کا بیس ہے پنجاب. تو پنجاب کے عوام نے تو اس کو ٹھکرا دیا ہے. اس کا کچھ بھی نہیں ہے پنجاب میں. بس یہ ظلم، یہ طاقت کا زور جو حکومت ہے اس پہ انہوں نے چلایا ہے. ملنا کچھ نہیں ہے ان کو. آخر میں ان کو خواری نصیب ہوگی انشاءاللہ. ملک بھر میں عام انتخابات کے حوالے سے لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ لوگوں کے لیے یہی پیغام ہے کہ لوگ دعا مانگیں کہ ان ظالموں سے جان چھوٹے، یہ جائیں تو تب ہی الیکشن ہوں گے، باقی پہلے نہیں ہو سکتے. بس یہ جب تک جاتے نہیں نا گھر، تب تک آپ سمجھیں گے الیکشن مطلب ممکن نہیں ہے کہ الیکشن ہو ٹائم پہ. ووٹ کا صحیح استعمال کریں عوام کے لیے. برائی کی جڑی پی ڈی ایم حکومت ہے. پہلے برائی نکلے تو آگے باقی باتوں کی بات کریں گے نا. ڈیٹ بھی بات کی بات ہے نا. یہ برائی کی جڑ ہے حکومت. دیکھیں جی، اب تو چونکہ سینسس نوٹیفائی ہو گیا ہے، تو ابھی تو میرے خیال میں شاید فروری مارچ تک تو نہیں ہوتے. فروری مارچ میں بھی ہو جائیں تو غنیمت. آئین جو کہتا ہے کہ 2 یا 3 ماہ کے اندر اندر انتخابات ہونے چاہیے. وہ تو اب آئین یہ بھی کہتا ہے نا کہ اگر سینسس نوٹیفائی ہو جائے تو پھر نئی آپ ڈیلیمیٹیشن کریں اور اس کے مطابق نئی حلقہ بندی کے تحت آپ کروائیں. ملک بھر میں عام انتخابات مقررہ وقت پر کتنا ضروری سمجھتے ہیں کہ ان کا انعقاد ہو جائے؟ دیکھیں جی، یہ تو جو جمہوری ملک ہیں، ہم تو سیمی جمہوری آپ اس کو کہہ سکتے ہیں نا. وہ جو جمہوری ہیں تو ان کا تو لکھا ہوتا ہے بھائی اس نومبر کی اس تاریخ کو انتخابات ہونے، وہ اس پہ عمل ہوتا ہے. تو ہمارے ہاں تو حالات کیونکہ اتنے اسٹیبل نہیں ہیں جمہوریت کے حوالے سے، تو یہ اسمبلیاں تیسری اپنی مدت پوری کر رہی ہے. یہ بھی غنیمت ہے. یہ تیسری اسمبلی ہے میرے خیال میں جو مدت پوری کر رہی. ابھی کسی وزیر اعظم نے مدت پوری نہیں کی. چلو اگر آئینی طریقے سے کوئی وزیر اعظم جاتا ہے تو کوئی اس میں فرق نہیں پڑتا. اگر اکثریت اس کے ساتھ نہیں ہوتی تو چلا جاتا ہے وزیر اعظم، اس کو مائنڈ نہیں کرنا چاہیے. اور لیکن اسمبلیوں کو مدت پوری کرنی چاہیے اور آئینی طریقے سے یہ انتخابات بھی اپنے ٹائم پہ ہونا چاہیے. ملک بھر میں عام انتخابات کے حوالے سے لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ بس یہی ہے جی کہ آپ دیکھیں کہ کون سی پارٹی، کون سا لیڈر، کون سا ایم این اے ملک اور قوم کے لیے اچھا ہے. کیونکہ ملک اور قوم ہے تو ہم لوگ ہیں، لیکن ہم اپنی وقتی مسلطوں کا شکار ہو جاتے ہیں، وقتی فوائد کو سوچتے ہیں. ملک اور قوم کا، اور جو دیر پا فوائد ہیں ملک کے لیے، قوم کے لیے، ان کے لیے کوئی نہیں سوچتا. یہ ہمارا نقص ہے. ملک و قوم کے لیے سوچنا چاہیے. ضرور سوچیں، وہ کام کریں جس میں ملک اور قوم کا فائدہ ہو. مختصر چې اول ته ماته د انتخاباتو د خپل وخت وښایې که نه. پاکستان شو د انتخابات خپل وخت سره شته دی نه، کوم وخت نه را شروع دی چې د خپل وخت خپل وخت اچھا ماته خو نه ښکاري چې وشي. اوس هم ماته نه ښکاري چې وشي، ځکه چې یو حکومت ټولې پارټۍ د قبایلو سره په دوکه شوي دي. لاس کاله دوی موږ ته رعایت را کړی و که نه. اوس د انتخاباتو موږ په کار دا دی چې موږ هغه سیټونه، هغه مخکیني سیټونه چې کوم 2018 باندې انتخابات شوی دی که نه،
چې هغه به حل کړي ولې چې 2028 دپاره موږ سره وعده شوې وه چې تاسو ته به موږ رعایت درکوو که نه نو چې موږ ته رعایت نه راکوي مخکې سره دوی پرون د کله فیصله شوې ده چې په نوې مردمشماري باندې نو نوې مردمشماري چې کېږي که نه هغه به خلقي تقسیمیږي په خامخا 15 شپږ میاشتې ټایم لګي نو په دې صورتحال شي ماته ښکاري نه چې وشي په ټول ملک کې عام انتخاباتو انعقاد په خپل وخت باندې څومره ضروری ګڼئ آئین هم مطلب موجود دی چې په 3 میاشتو کې دننه انتخابات کول ضروری دي چې په پاکستان کې د آئین پیروي نشته انتخاباتو په حواله سره خلکو ته پیغام څه لرئ خلکو دا پیغام لرم چې داسې خلکو انتخاب وکړي که کله انتخابات وشول چې هغه خدای ترسی وي د خدای نه هېرېږي اور د ملک وفادار وي اسمبلی ڈیزالو کرنے کا تو میں تو امید رکھتی ہوں ملک پہ انتخابات صحیح ٹائم پہ ہی ہوں گے اگر کوئی خدا نہ خواستہ کوئی پرابلم نہ در پہ تو اللہ نہ کرے کہ آئے ہم چاہتے ہیں کہ عوام کی منتخب حکومت آئے اور وہ عوام کے لیے ریلیف پیدا کرے اور آپ کو پتہ ہے اب بھی جتنی محنت اور کوشش ہوئی ہے ہمارے معاہدے چل رہے ہیں اور وہ ابھی پری میچور ہیں ہم انہیں میچور بھی تو کرنا چاہتے ہیں تو ہم تو چاہتے ہیں کہ جلد از جلد عوام فیصلہ کرے کہ کون سی حکومت آئے گی کس کو لانا ہے انہوں نے اور وہ آگے اپنے معاہدات کو آگے لے کے چلیں پر میں عام انتخابات کے انعقاد کے حوالے سے کہ مقررہ وقت پر آپ ان کو کتنا ضروری سمجھتی ہے میں نے تو پہلے کہہ دیا یہ تو بہت ضروری ہے ایک منتخب حکومت عوام کی پسندیدہ حکومت آئے گی جس کو لوگ سلیکٹ کریں گے وہی لوگوں کے دلوں پہ ڈیلے ہونے کی بھی باتیں ہو رہی ہے کہ مطلب ڈیلے بھی ہو سکتے ہیں سینسس کی بھی بات سامنے آئی ہے تو کیا ڈیلے ہونا چاہیے مقررہ وقت آئین جو کہتا ہے نہیں ہونے تو نہیں چاہیے لیکن دیکھیں یہ جو ملک میں کرائسس جو پیدا ہوئے تھے پولیٹیکل کرائسس اور یہ دہشت گردی یہ جو ان لوگوں نے شروع کی تھی بلوا گیری شروع کی تھی اور کوئی بھی بہتر کام ہونے لگتا تھا یہ سڑکوں پہ آ جاتے تھے اس میں تو پھر کوئی بھی کام مکمل نہیں ہو پاتا ان لوگوں کی وجہ سے اگر سینسس کا پروسیجر رکا ہے یا ڈیلے کا شکار ہوا ہے تو وہ انہی کی وجہ سے ہوا ہے وہ ہم چاہتے ہیں کہ بھی وہ جلد از جلد مکمل ہو سینسس کے بغیر تو میرا خیال ہے کہ نہیں حق تلفی ہے ہاں بالکل حق تلفی ہے ہونے چاہیے دیکھیں جی ووٹ بڑھتے ہیں کم ہوتے ہیں بلکہ ووٹوں کا اضافہ ہوتا ہے جن لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی ہے وہ بھی ان کی نشاندہی ہوتی ہے جو لوگ نئے انٹر ہوئے ہیں بلکہ انٹریاں تو نئی زیادہ ہیں ٹھیک ہے ان کو آبادی بڑی ہے ہاں ان کو سامنے آنا چاہیے نا ان کو کاؤنٹ ہونا چاہیے عام انتخابات کے حوالے سے لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے لوگوں کے لیے پیغام تو یہی ہے کہ اب بہت سوچ سمجھ کے ووٹ دیں اور اصل حقدار کو ووٹ دیں اور وہ دیکھیں کہ کون سی گورنمنٹ ڈیلیور کرتی ہے ملک کو ترقی کے راستے پہ چلاتی ہے اور لوگوں کے لیے سوچتی ہے ان کے دکھ درد میں ان کا ساتھ شامل ہوتی ہے ان کا احساس کرتی ہے اس کو ووٹ دیں وہ یقیناً مسلم لیگ نے ہونا ہے مقررہ وقت تو اکتوبر ہوتا ہے اس میں تو نہیں ہوتے اس لیے کہ اگر آپ نے آدم شماری کو قبول کر لیا ہے منظوری دے دی ہے تو اب حلقہ بندی ہوگی تو حلقہ بندی کے پوائنٹ آف ویو سے خود الیکشن کمیشن کہتے ہیں کہ ہمیں 3 ماہ سے 5 ماہ چاہیے تو اس پوائنٹ آف ویو سے جا کے دیکھیں گے تو آپ کو مارچ میں الیکشن نظر آئے گا پھر وہ مارچ میں اناؤنس کریں گے تو مئی میں ہوگی الیکشن تو مجھے تو یہی نظر آ رہا ہے پر میں عام انتخابات کا انعقاد مقررہ وقت پر آپ کتنا ضروری سمجھتی ہیں ہاں اگر یہ سینسس کا نہ ہوتا تو پھر ہم بھی یہ کہتے کہ بھئی اکتوبر میں ہونا چاہیے کیونکہ ہم بھی واپس آنا چاہیں گے اسمبلی کے اندر اگر مولا نے موقع دیا ہمیں تو اس پوائنٹ آف ویو سے تو یہ اگر پوائنٹ رکھی گئی ہے کہ نیو سینسس پہ ہوگی تو پھر تو یہ مطالبہ ہی غلط ہے کیونکہ وہ بھی ایک آئینی تقاضا پورا کرے گی الیکشن کمیشن ملک بھر میں عام انتخابات کے حوالے سے لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے لوگوں کے لیے پیغام یہ ہے کہ سوچ سمجھ کے ووٹ دیا کریں اور جس پولیٹیکل پارٹی نے اچھا کام کیا ہے ڈیلیور کیا ہے جن کی لیڈرشپ نے ڈیلیور کیا ہے تو ان کو دوبارہ موقع ملنا چاہیے باقی
जब सब मैदान में उतरेंगे तो अब तो लोग पार्टीज़ को नहीं देख रहे, लोग अभी देख रहे कि मेरे हल्के का MNA और मेरे हल्के का जो MP है ना, वो मुझे कितना फ़ायदा दे सकता है। तो अब वो पार्टी वाला कॉन्सेप्ट कमज़ोर हो गया है और पर्सनल जो है ना कैंडिडेट का अपना एटीट्यूड वो काउंट हो रहा है। पर्सनल फ़ायदे के बजाय अगर मुल्क को, कौम के फ़ायदे का मतलब सोचना चाहिए आवाम को, तो क्या कहेंगे इसके हवाले से? फिर सोचना चाहिए, सोचना बिल्कुल चाहिए, लेकिन जब हम गांव के अंदर जाते हैं इलेक्शन कैंपेन में तो लोगों को कैंडिडेट के नाम का भी पता नहीं होता और पता ही नहीं, वो बस उसी पॉलिटिकल पार्टी की लीडरशिप का नाम लेते हैं। हम तो उसको वोट दे रहे हैं, मियाँ साहब को वोट दे रहे हैं, बीबी को वोट दे रहे हैं या को वोट दे रहे हैं, तो वो उसी लीडर का नाम लेते हैं। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। आप देखें कि वो पॉलिटिकल पार्टी आपके लिए क्या पॉलिसीज़ लेकर आई है, आपके लिए कितना रिलीफ दे रही है, आपके बच्चों को कब कर्ज से कितना बचा सकती है, इन चीज़ों को देखना चाहिए तो वो ज़्यादा बेहतर है। नहीं, मुकर्ररा वक्त तो 90 डेज़ है ना, उससे ऊपर जाएंगे थोड़े, 1.5 महीना हो सकता है, 2 महीने हो सकते हैं। पर में आम इंतखाबात का इनेकात मुकर्ररा वक्त पर कितना ज़रूरी समझते हैं आप? ज़रूरी है, होना चाहिए, हो जाएगा। 1.5 महीने की तो खैर है, 1.5-2 महीने से बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन उससे आगे नहीं जाना चाहिए। क्या लगता है आपको, पूरी उम्मीद है कि मतलब वो कर? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जो वो कह रहे हैं तो हल्का बंदियों के बाद 1.5 महीना और लगेगा, बस हो जाए। मुल्क भर में आम इंतखाबात के हवाले से लोगों के लिए पैगाम क्या है? बस इंतज़ार करें और ईमानदारी से जो डिज़र्व करते हैं उनको वोट दें, बस यही पैगाम। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो इलेक्शन कराने की ज़िम्मेदारी है वो बुनियादी तौर पे जाती है इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर, और जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर है उनके ऊपर। ज़्यादा ज़िम्मेदारी जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पे है। तो मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि 90 दिन के अंदर ही इलेक्शन होने चाहिए, और अगर कोई काम ऐसा है जो ज़्यादा टाइम ले रहा है तो आप ज़्यादा लोग हायर करके बिठा के जो भी करना है आप जल्दी कराएं, मगर जो आइन ने जो कतगन लगाया है उसके अंदर ही मामला होना चाहिए। मुल्क भर में आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर इनका जो इनेकाद है कितना ज़रूरी समझते हैं? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी है। उसकी वजह ये है कि ये अगर ऐसा रास्ता है कि अगर ये खुल गया तो फिर हर जाने वाली हुकूमत जो है वो कोई बहाने बना के यही कहेगी कि जी हम ये वजह है नहीं करा रहे, तो वो वजह है नहीं करा रहे। तो बेहतर यही है कि जो है वो इस दरवाज़े को ना ही खोला जाए। ये ज़रूर हो सकता है कि देखें, इंसान को रीज़नेबल होना चाहिए और आइन भी हमें विद इन रीज़न जो है वो मामले को लेकर चलने की इजाज़त देता है, लेकिन कोशिश यही करनी चाहिए कि 90 दिन में हो जाए। मुल्क भर में आम इंतखाबात के हवाले से लोगों के लिए पैगाम क्या है? देखिए, मेरे आवाम के लिए पैगाम है कि वो ये बात देखें कि वो कौन लोग हैं जो अपने वादे करते हैं पूरे करते हैं, वो कौन लोग हैं जो जिनका रिकॉर्ड ऐसा है कि उन्होंने डिलीवर करके दिया है, और ख़ाली हवाई वादों के ऊपर और ये जो मशहूर पॉपुलिस्ट स्लोगनेयरिंग है इसके ऊपर ये जो इन बातों को साइड पे रख के जो है वो मामले को लेके चलें और फिर उन लोगों को वोट दें जो उनके कल को मसाइल हल करें। खोखले नारों पर नहीं जाना चाहिए। खोखले नारों पे ना जाएं, वरना तो खोखले नारे तो देखें ना, कोई भी खोखला नारा जो है वो तो कोई भी खड़े होकर कुछ भी बोलता रहे तो वो कह सकता है, लेकिन आप ये देखें कि आपकी ज़िंदगी के अंदर अगर कोई तब्दीली आई है, आपके शहर के अंदर, आपके देहात के अंदर कोई प्रोजेक्ट्स हुए हैं तो वो किस जमात ने किए हैं और उनके पीछे कौन लोग हैं, और जो लोग डिलीवर कर रहे हैं उनको आप जो है वो वोट डालें। ये खाली हवाइयों के ऊपर वोट ना डालें। मुकर्ररा वक्त पे होने चाहिए, ये तो बात बिल्कुल अपनी जगह है, और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान से हम उम्मीद रखते हैं कि मुकर्ररा वक्त पे इलेक्शंस कराएंगे। जो सेंसस का मामला है, नए सेंसस के तहत इलेक्शंस कराना भी बहुत ज़रूरी है ताकि कोई मर्दमशुमारी में ऐसा ना हो कि लोग हमारे जो इंदराज ना हो और वो अपना हक वोट का इस्तेमाल न कर सकें। ये मैं समझती हूँ कि एक CCI की मीटिंग में जो फ़ैसला हुआ है उसके ऊपर तमाम सियासी जमातों ने एग्री किया है, और कोशिश यही है कि इंशाल्लाह इलेक्शंस बर वक्त। पर में आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर कितना ज़रूरी समझती है आप? बहुत ज़रूरी और बहुत अहमियत है इस बात की। जितना जमहूरियत का तसलसल बरकरार रहेगा पाकिस्तान तरक्की करेगा। मुल्क भर में आम इंतखाबात के हवाले से लोगों के लिए पैगाम क्या है?
لوگوں کے لیے پیغام ہے کہ لوگ پرامن طریقے سے الیکشن کی مہم میں اپنا حصہ ڈالیں، کردار ادا کریں۔ جمہوریت بہت بہترین طریقہ کار ہے، جمہوریت سے عوام کی آواز پارلیمنٹ تک گونجتی ہے۔ آپ دیکھتے ہیں پارلیمنٹ میں روزانہ عام عوام پاکستان کی آ کے اپنے ممبران سے براہ راست گفتگو کرتی ہے، اپنے مسائل بیان کرتی ہے۔ یہ دروازہ بند نہیں ہونا چاہیے۔ جو پارلیمنٹ ہے یہی عوام کے فیصلوں کے لیے ایک مرکز ہے، اس مرکز کو ہمیشہ کھلا رہنا چاہیے، اور یہ تبھی کھلا رہے گا جب تسلسل برقرار رہے گا، جب الیکشنز بر وقت ہوں گے۔ جہاں ڈسٹرپشن ہوتی ہے ملک پیچھے دھکیل دیا جاتا ہے۔ بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل دا خو بالکل پکار دی چې وشي، ځکه چې پاین کې د دې لپاره 3 میاشتو ټایم شته گنجائش، خو د دې نه اخوا گنجائش نشته دی. نو په دې وجه باندې د ملک ډیر زیات داسې طرف ته روان دی چې بالکل مطلب دا چې حالات ورځ پر ورځ خرابېږي، مهنګایي راځي، غریب خلک د واغستو نه وتی دي چې هغه څه شی واخلي. پټرول ډیر ګران شو، ډالر پورته روان دی، سبزیانې ګرانې دي، چینی ګران دي، غوړي ګران دي، اوړه ګران دي، د بجلی بلونه د پاسه په بل تندر راولېده. نو زه یم چې پورې د انتخابات وشي، چې انتخابات وشي او نوی حکومت به راشي، نو هغوی به یې ولاړ ځان له خپله جوړه کړي. ټول ملک کې عام انتخاباتو انعقاد په خپل وخت باندې څومره ضروري ګڼئ؟ نو خو ما ته دا وویل چې زه دومره ضروري ګڼم چې د ملک د بقا لپاره دا یو اهم خبره ده چې دا ملک تاسو پاتې کېدل غواړئ او وایي چې دا ملک چې کوم دی نو دا د صحیح سالم روغ پاتې شي. نو د دې لپاره په دې وخت کې موږ ته پکار دی چې انتخابات وشي او خپلو چې څوک په دې ټاکنو کې هغه منتخب شي، چې هغې ته خپلې چوکۍ والی شي او هغه چې کوم دی د ملک هغه باغ دوړ هغوی ته استعمال کړي او خپله را روان 15 کالو لپاره خپل یو سټیجز جوړه کړي چې هغوی په هغه لار لاړ شي او ملک په یو ښه طرف ته ګامزن شي. ملک کې د عام انتخاباتو په حواله سره خلکو ته پیغام څه لرئ؟ نو خلکو ته خو موږ دا پیغام ورکوو چې تاسو وکتل چې دغه شانتې زمونږ چې کومه مخکې خلک راغلل هغوی هم داسې ملک تباه او برباد کو او دې حد ته خبره ورسېده چې کومه فرض ملک ډیپارټ طرف ته تللی و. اوس چې دا کوم موږ هلته کې په دې وخت کې روان حکومت و یا 15 میاشتې یا 14 میاشتې هغوی هم داسې څه خاطرخواه څه کارنامه ونه کړه چې هغوی مطلب دی خو دومره وکړه چې یاره د هغه ځای نه دلدل نه هغه ملک راویستو. خو به هر حال اوس داسې پکار ده چې عوام خصوصا زه خپل خیبر پښتونخوا عوامو ته دا وایم چې زمونږ د صوبې ډېر زیات وسایل دي، معدنیات دي، ګیس دی، تیل دي، دا بجلی ده، زمونږ د هر څه شته. خدای فضل زمونږ صوبه چې په ټول ملک مالداره صوبه زمونږ ده او الله پاک موږ له ډېر ښه وسایل راکړي دي. خو افسوس دا چې زموږ اتفاق نشته. نو دا پښتانه اتفاق وکړي لکه څنګه چې پنجاب اتفاق دی، څنګه چې سند اتفاق دی، نور خلکو نو دغه شانتې چې پښتانه اتفاق وکړي. نو نن زه خدای فضل سه ارمی چیف هم دا خبره وسته هلته کې چې کوم ګرینډ جرګې ته خطاب کاوه نو هغې هم دا تسلیم کړه چې دلته کې زموږ په دې غرونو کې زموږ په دې علاقو کې زموږ په دې ضلعو کې زموږ خاص کر په زموږ په قبایلو کې زبردست معدنیات پرته دي چې هغه زمونږ د 200 ارب روپۍ چې ډالر چې په ملک قرضه دا هم ختمېږي او سره په ټریلیون ډالر چې کوم نه هغه موږ ته آمدن هم راځي او ملک به ترقۍ په لار باندې روانېږي. خو افسوس چې زمونږ اتفاق وشي او موږ دا زه نه یم چې تاسو هغه منشل پارټۍ له ووټ ورکوئ. زه دا وایم چې تاسو پښتانه اتفاق وکړئ، یو شئ او تاسو په یو لار باندې لاړ شئ چې موږ ته خلکو سره زموږ په لاس کې طاقت وي، پاور وي چې موږ چا باندې خپله فیصله منلی شو. ځکه چې موږ ټول که ته ګورې نو دلته څوک د یو ځای نه پاسي، څوک د بل ځای نه پاسي، څوک د بل ځای نه، نو هغه شان اتفاق زموږ نشته دی. نو په دې کې موږ دا اپیل کوو، دا سوال کوو چې څنګه چې فخري باچا خان بابا د دې قوم لپاره، د ولي خان بابا د قوم لپاره د اتفاق او اتحاد کوشش کړو، هم په هغه اتفاق او اتحاد نن هم تاسو ومنئ دا خبره درست آید. نو زه به دا وایم چې انشاءالله دا صوبه زموږ ښه از کم د پاکستان به زموږ بیا قرضدار اوس زموږ صوبه 900 ارب روپۍ قرضداري ده او بیا به د ملک او د بهرني خلک به هم زموږ قرضداري انشاءالله. زما د الله نه امید اتفاق ضرورت دی، اتفاق ضرورت دی او بعضې کې اتفاق ونه شي. زموږ ما تاسو ته وویل که نه زموږ په وزیرستان کې نن تاسو وکتل، په بنو کې وکتل، ګیس شته دی، تیل چې دی زموږ د الله پاک موږ له داسې وسایل راکړي دي او داسې معدنیات دي. د تیل چې زموږ کم کوی دی، موږ په تیل کې په کوی کې دا 18% 90% چې دی نو دا صفا تیل دی او دا باقي کچره چې دی نو 10% ده. په نورو کویانو کې په 55% چې کوم نه کچره ده
او 45 پکې سپاره دومره خدای پاک موږ له ښځګونه را کړي دي او بل دا چې کیس بالکل مخکې به په ځمکه کې خلکو په ځمکې خزانې د ځمکې سر ته زموږ خزانې راختلي تاسو وکاته چې د ځمکې نه اور راخیږي او خلک راځي او هغه راکني نو دا دومره وسایل دي د دوی که ته ماینځ طرف ته لاړ شي که ته مطلب دی جنګلات وګورې موږ سره شته زموږ سره اوبه شته زموږ سره بجلي شته دی زموږ سره خدای فضل هر وسایل شته دی افسوس دا چې زموږ اتفاق نشته دی هغې نه خلک نور خلک ته پیدا چوتی زموږ بچي چې کم دی بار ګرځي او مزدورو پسې زموږ بچي نهر ګرځي زموږ بچي چې کم دی په خپل خیال به په سر سرتور ګرځي او نور خلک د هغې نه پیدا چوتی نن چې کم دی ما تاسو ته لنډه دا خبره پرون په سینټ کې هم دا ما وویله چې دې ځکه او رضواني وجنې دا هغه چرته په تشدد پېښ شوی دی د هغې دویمه میاشت ستاسو میډیا والا ګورئ پر دویمه میاشت ورته مایک نیولی کله خپله ځي کله سر لځي نو اخر مطلب دا چې زموږ سره هغه احساسي محرومي نور هم زیاتېږي د پښتنو سره چې بای دا ولې کېږي زما په هلته کې به باجوړ کې د ماکوټ 100 کسان په هغې کې شهیدان خو پرېږده 100 کسان په هغې کې چې کم دی زخمیان دي هغه زخمیان چا لاس نشته چا خپه نشته له چا نور د وجود آزاد هغه شوي دي هغې له څوک ورنه راغله چې هغې وکته چې یاره د خلکو څه حالت دی نه د هسپتال تپوس چا وکړو نه د دوایي وکړو او هغه رضوانه چې هغه په هغې خو جج دی تاسو ونیسئ سزا وله ورکوئ که ښځې زیاتی کړئ ښځې له سزا ورکوئ خو دا دومره اوږد طویل دغه چې کم دی روزانه نن هم که ته وګورې نو په ټي وي باندې هغه نو دا ګوره دا زموږ سره ډېر سخت زیاتی دی زموږ سره ظلم دی د پښتنو سره په دې وجه دی چې زموږ اتفاق نشته که زموږ اتفاق وای نو والله که د هر څه به زموږ وي د هر څه ملک هم زموږ دی د هر څه به زموږ وي او موږ به دوی سره چې کم دی نو ښېګړې کولې زموږ هغه دغه راځي او تاسو ته نن پته ده چې هغه زموږ معدنیات په غلا راوځي زموږ لرګی په غلا راوځي هغه ټیکس هم ولې نه راکوي نو په دې وجه باندې زموږ د بې اتفاقۍ خبره زه د پښتنو ته دا اپیل کوم چې ای پښتنو یو شئ ای پښتنو تاسو اتفاق وکئ تاسو ورورولي وکئ تاسو د یو بل سره اوږه ښکته کوئ او دا خپل ملک چې دی دا آباد کوئ د بار مزدورونو به تاسو خلاص شئ په سعودي عرب کې او په دوبۍ کې په کومو شوو کې او په کومه سخته ګرمۍ کې دا مزدوري کوي د الله ته معلوم دا مه ګوره چې راشي هغه چې کم دی نو بیا یا ټي وي راغستی وی دغه راغستی دا پرېږده وه هلته چې کوم حالات په هغوی باندې خدای به یو مسلمان نه تېروي ځکه ډېر سخت حالات دي نو موږ دا وایو چې یاره که دوی داسې وکړي او دا چې دی دا خپل ملک آباد کړي نو د بار ته زموږ ضرورت نشته دی دلته موږ ته خدای فضل په تېر شوي حکومت کې 9 یونیورسټۍ جوړې شوي دي نور هم انشاءالله چې موږ په اتفاق یو نو زموږ به یونیورسټۍ هم جوړېږي زموږ به ګراونډونه هم جوړېږي زموږ به هسپتالونه هم جوړېږي خصوصا په قبایلي رونو ته دا خبره کومه چې زما قبایل رونو تاسو هم ودرېږئ تاسو ودرېږئ د پښتانو سره د یو ځای تاسو ټول هم زموږ ضرورونه یې پښتانه یو په معمولي لالچ باندې موږ د یو بل سره وران یو مهرباني وکئ ټول چې کم دی په یو پښتو باندې په یو ورورۍ باندې راټول شئ او مطلب دا دی چې خپل ملک آباد کړئ چې موږ دا ملک آباد کړو نو انشاءالله چې په دې ملک کې به ترقي هم وي خوشحالي به هم وي تعلیم به هم وي صحت به هم وي زموږ بچی بچیان بار ته مزدوروں پسې هم نه ځي جی دیکھیں مقررہ وقت سے کیا مراد ہے ہماری مقررہ وقت سے یہ مراد ہے کہ اگر الیکشن کمیشن اپنا کام پورا کر لیتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ مقررہ وقت میں اور اس مقررہ وقت میں 3 مہینے کی تاخیر ہو سکتی عام انتخابات ملک بھر میں مقررہ وقت پر کتنا ضروری سمجھتے ہیں آپ میں سمجھتا ہوں سب سے ضروری یہ سمجھتا ہوں کہ جو اب جس طرح سے مشترکہ مفاد کونسل سے مردم شماری کی ہوئی تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں تھوڑا ٹائم لگے گا اور میں سمجھتا ہوں کہ کم سے کم ٹائم لگنا چاہیے تاکہ ملک میں کوئی ایسا انتخابات کے حوالے سے لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے میرا یہی پیغام عام انتخاب کے لوگوں میں انتشار نہ پھیلایا جائے تمام لوگوں کو کہتا ہوں کہ وہ صبر کا دامن تھامے رکھیں الیکشن ہوگا سب سے پہلے تو ہمیں اس حکومت کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے کہ جس طرح کہا جاتا تھا کہ یہ حکومت ایکسٹینشن لے گی اور فائنینشیل کرنچ کا بہانہ بنائے گی ایسا کچھ نہیں ہوا اور اپنے ٹائم کے اوپر کل پرائم منسٹر نے اعلان کیا ہے اور وہ اپنا ٹائم جو ہے وہ ختم کر رہے ہیں اس کے بعد جو 3 مہینے بنتے ہیں اس کے بعد الیکشن ہو جانا چاہیے اب یہ فیصلہ انٹرم گورنمنٹ نے کرنا ہے آپ کو پتہ ہے ہوگا کہ ادھر سے نوٹیفیکیشن ہو گیا ہے مردم شماری کا سینسس کا نوٹیفیکیشن ہو گیا وہ اپرووڈ ہو گئے ہیں اس کے بعد ایک پروسیس ہے لاء کے مطابق آئین کے مطابق اس پروسیس کے مطابق اب آگے اس میں حلقہ بندی ہونی ہے اس میں ووٹر لسٹیں ہونی ہیں اس میں حلقوں کے مطابق جو ہے وہ لسٹیں بننی ہیں ووٹر لسٹیں تو اس میں کم از کم جو بھی ٹائم لگتا ہے تو میں الیکشن کمیشن سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو جلد از جلد اس کو مکمل کریں اور اس سے ملک کا فائدہ ہے کہ آپ کی اگر آبادی بڑھی ہے تو کل کو آپ کو ایڈ میں اس طرح اضافہ ہوگا آپ کو ایجوکیشن پالیسی بنانے میں پتہ چلے گا آپ کو فنڈز رکھنے میں ہیلتھ کے وہ پتہ چلے گا
تو اس سے مردم شماری ہو جانے کے بعد حلقہ بندی ہونے کے بعد جو الیکشن ہوتا ہے دیٹ ول بی ڈن اکارڈنگ ٹو دا لا اور اس کے پروسیجر کے مطابق، اور اس کے پروسیجر کے مطابق جیسے ہی یہ ختم ہوگا اس کے بعد الیکشن ہو جائے گا۔ پر میں عام انتخابات کا انعقاد مقررہ وقت پر کتنا ضروری سمجھتے ہیں؟ مقررہ وقت کا ڈیسیجن کون کرے گا؟ میڈیا کرے گا، سیاستدان کریں گے یا الیکشن کمیشن کرے گا؟ میرا سوال یہ ہے، آئین جو کہتا ہے، آئین میں جو یہ کہتا ہے، آئین یہ کہتا ہے کہ جب تک مردم شماری اگر نوٹیفائی ہو جائے اس کے بعد حلقہ بندی بنے، حلقہ بندی میں کے بعد اس کے ووٹر لسٹیں بنے، وہ حلقہ بندی کے مطابق ووٹر لسٹیں بنے، ووٹوں کا اندراج ہو، یہ جیسے ہی مکمل ہو جائے اس کے بعد الیکشن ہو جائے، یہ آئین کہتا ہے۔ اگر ہم آئین کے پیچھے چلیں گے تو ہمیں یہ کرنا پڑے گا، تو اس کے مطابق جیسے ہی یہ مکمل ہوگا اس کے بعد الیکشن ہو جائے گا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن ملک کے مفاد میں ہوگا۔ آئین پہ تو چلنا بھی چاہیے، اور دوسرا یہ ہے کہ ملک بھر میں عام انتخابات کے حوالے سے لوگوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ عام انتخابات کے لیے میرا لوگوں کو یہ پیغام ہے کہ کچھ یہودی اور انڈین ایجنٹس نے جنہوں نے ہماری مطلب آرمڈ فورسز کو نشانہ بنایا ہے، ہماری سیکورٹی فورسز کو نشانہ بنایا ہے، میں انہیں کنڈیم کرتا ہوں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو غیر ملکی اشارے کے اوپر ہمارے ملک کو ڈیسٹیبلائز کر رہے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو ایٹم بم کو رول بیک کروانا چاہتے ہیں، جس طرح کشمیر انہوں نے ان کے حوالے کر دیا۔ میں اس لیے یہ کہتا ہوں کہ ہمیں اس چیز کو اب ختم کرنا پڑے گا، ہمیں اپنے آپ کو پیٹریوٹ بنانا پڑے گا۔ اگر ہم اپنی پاک آرمڈ فورسز کے پیچھے کھڑے نہیں ہوتے تو پھر یہ مورل سپورٹ ہی چاہیے ہوتی ہے، باقی سب کچھ جہاں بھی ضرورت ہو آپ کو آرم فورس کی ضرورت ہے، سیلاب، زلزلہ، جانیں بچاتے ہیں، انہی کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو صرف ایک مورل سپورٹ چاہیے۔ اگر ہماری نوجوان نسل اور ہم مورل سپورٹ بھی نہیں دے سکتے، روز کی شہادتوں کا ہم کیا جواب دیں گے؟ میرا پیغام یہی ہے کہ آرمڈ فورسز کو مورل سپورٹ دیں اور ان کے خلاف کوئی بندہ کوئی بات نہ کرے۔ کتون کو په ملک کې د عام انتخاباتو په حواله سره د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. دوی هم وویل چې کوم په ملک کې عام انتخابات دي هغه د په خپل وخت باندې انعقاد شي، او دې نه علاوه دوی دا هم وویل چې کوم خلک دي هغه د داسې خلکو ته ووټ ورکړي چې د هغه د پاکستان د ترقۍ دپاره څه کردار ادا کړي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.